بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم The class 9 physics start ko mga ganin ay ke mga chapter number 1 start ko the chapter number 1 che kam de mang sara name che kam de amang sara de chapter number 1 che kam de mang sara de physical quantities and measurement chapter the start ko namah kita usna sar yo basic shay note ke basic further si pa har chapter che start ki che dageta ta the name che kam de the this yadi clear shi ta che name ta pata ko lagi name ta clear shi no data sta da pata lagi di shi pa de chapter ke manga sa discuss ko زکه چې موږ سره تاسو ته یو سمپل ورکوټیشن فارموله وایم دا چې کوم نامو سره answer 40% ایشو او question 60%. راشه زموږ یو ټیچر موږ دا خبره کوله چې دا یو ورشن چې کوم د ویلو چې question 60% او answer چې کوم سره 40% سره موږ د سره دې سمات अब دا خبره کوله چې تاسو یو کوېسچن تاسو پیپر کې راغلی تاسو یو کوېسچن وګي نو تاسو لومړنی پای باندې مطلب دا چې 60% دی باندې زیات سوچو کې تاسو په هغه باندې په کوېسچن باندې کلیر شوه نو تاسو په 60% کې باندې 50% هم کلیر شوه تاسو دا غنه د شپږ نمبر کې 500 چته کړئ یا ټوټل نمبر دا 100 دي تاسو پای 50 نمبر چته کړئ اوس په دغه جواب ورکړئ دا کم از کم 50% کوېسچن پک کړئ نو ته چې بیا دا جواب ورکې نو کوتل 35% د انسر ورکې یا 30% نمبر کې تاسو وايي کې څو کړل 10 تنه اګل د 80% مارکس سکیور کړو بیا او کته په کوېسچن باندې کلیر نه ته خبره او ته ډایرکټ انسر ورکې نو چې تا کوېسچن غلط پک کړی وي نو ته انسر اتوماتیکلی غلط ورکې نو موږ دا خبره کوله چې تاسو کوم کوېسچن وي چې تاسو باندې نو مې صحیح سوچو کې او هغه صحیح پک کې تاسو انسر اتوماتیکلی صحیح راځي نو دلته موږ سره چپټر چې کوم دا نوم دی دا موږ سره ایز ا کوېسچن دی تاسو په دې باندې باندې صحیح ثینک وکړئ او په دې باندې پوه شئ په دې باندې انډرسټانډینګ والے تاسو څنګه کې تاسو ان شاء الله چې دا لیکچر ته وکړئ ان شاء الله تعالی تاسو به کلیر شي نو چې تاسو دا چپټر نیم صحیح انډرسټاند کړئ نو تاسو به په دې چپټر کې چې موږ دا نن سوایو او موږ سګو ان شاء الله انډرسټاند کو لومړی دا موږ سره چې فزیکل کوانټیټي څه شی دی quantities تاسو already پیژنئ تعداد دی او physical quantity موږ سره چې ټول هغه سيزونه ټول هغه کوانټیټي چې موږ څه کولی شو معیار کولی شو موږ ولیکو چې all measurable quantities چې څونه دي صحیح شو all measurable quantities چې سم دي دا موږ سره physical quantities دي څه دي موږ physical quantities ویل شو اوس دا physical quantities چې کوم دي دا څونه measurable quantities چې کوم دي اوس چې میجر خبر رااله دلته موږ سره میجر کې ضروري شو یا خبره چې دا میجر خبر رااله ماته چې میجر ضروري شو د دې مطلب دا دی چې موږ سره په ډیلی لایف کې چې کوم دی میجرمنټ ډیر زیات امپورټنت دی دا به خبره موږ په مثال واخلو یو एग्जांपल نه لکه څنګه په एग्जांपल موږ اخلو مثال موږ لکه څنګه تاسو بوک کې هم یو एग्जांपल ورکړی دی چې یو टेलर چې کوم دی هغه سیوینګ کوي جامې ګنډي صحیح ده نو اوس کو تکل لاړ شو هغه میجرمنټ وایي ستا د جامو نه پیاستانه فون اپ دی میجرمنټ څه شي ده میجرمنټ پیمایش ته کنه صحیح شو پیمایش ته نو هغه ستا پیمایش نه کیږي جامې جوړیږي نو تاسو څه خیال لرئ دا جامې به صحیح وي نه اتوماتیکلی دا غلطي وي نو دلته بیا سره مطلب دا چې موږ سره کوم میجرمنټ نه وي په ځای کې موږ سره میجرمنټ نه وي د یو کوانټیټي الته موږ سره دي ډاوټنس ځای کې به شک پیدا کیږي موږ سره شک په پاتې کیږي موږ سره کله خبره د دې وجه چې څونه کوانټیټیز دي د دې چې موږ میجرمنټ وکړو دا شک چې کوم دا موږ څه شي ختم شي ډاوټنس په ختم شي د دې وجه چې څونه فزیکل کوانټیټیز دي هغه موږ څه کوو هغه موږ میجر کوو کله خبره دا څنګه سره ډیسیژن دي چې هغه موږ څنګه میجر کول لکه ټایم کلیر خبره میجر کول موږ ته غواړو څه شو دا موږ سره یو فزیکل کوانټیټي چې میجرمنټ ضروري دی دا شان موږ سره کوم یو بل سمپل مثال واخلو یو شاپ ته موږ لاړو
یا یو شاپ ته موږ ورغلو او یو شاپ ته موږ ورته وایو چې موږ له راکړه کېجیز څیزونه راکړه ماله کېجیز. نو هغه به وایي چې د ده د کېجیز نه څه مطلب دی. کلیر شوه د کېجیز نه څه مطلب شو. ده خو ما ته کېجیز یاد کړل خو ما ته خو ده کوانټټي شو نه کړه چې څونه کوانټټي. کلیر شوه. نو خو ده ته موږ وویلو دې کس ته دوکاندار چې ما ته 3 kg رایس راکړه 3 kg رایس. نو دې کې د دوکاندار د ډاوټنس ختم شو او هغه ډایرکټ پوه شو چې دې ما ته څه غواړي 3 kg رایس غواړي. صحیح شوه. نو دې ځای کې موږ سره دا کوانټټي څه شوه دا موږ سره راغی 3 موږ سره یو کوانټټي شو تعداد شو. صحیح شوه. او kg موږ سره یو یونټ راغی چې موږ سره یو میجربل یونټ دی. کلیر شوه خبره. نو دې ځای کې موږ سره ډایرکټ کلیر شوه چې موږ سره 3 kg رایس غواړي. نو دې وجه موږ سره په دې چپټر کې موږ میجرمنټ چې کوم دی په دې چپټر کې څونه میجرمنټ دي څونه د فزیکل کوانټټیز دي هغه موږ معیار کوو. صحیح شو. پیمایش کوو. اوس دا پیمایش موږ سره په ډیفرنٹ ویز باندې. صحیح شو. دا میجرمنټ چې کوم دی موږ سره دا په مختلف ویز باندې دی. دې چپټر کې موږ سره څو مختلف کوانټټیز برازي او مختلف کوانټټیز موږ مختلف طریقې باندې معیار کوو. نو بل لیټر په چپټر کې مختلف راځي او دا هم هغه سره ډسکس کوو. دینه بعد تاسو سره پدې کې دا چې موږ د چپټر جست د نیم لیکن انټروډکشن وکړو. په دې چپټر کې تاسو دینه علاوه بیا څه کنفیوژن وي یا سوي یا په دې ټاپک کې دې څه کنفیوژن وي تاسو هغه کمنټ کولای شئ او موږ تاسو لپاره انسر کوو. یا زموږ چې کوم دی په ډسکرپشن کې ایمیل هم پروت دی. ډسکرپشن کې پروت دی. چینل په ډسکرپشن کې هم ایمیل پروت دی. تاسو په باندې چې کوم دی پرسنل کې ایمیل کولای شئ. تاسو کمنټ څه مسله وي نو تاسو موږ هغه ان شاء الله تعالی کلیر کوو. ثانک یو ډیر مهرباني. جزاک الله.